یو لطیفه می خیال راغلی ده او یو سړی هغه په خوب کې په جنت کې میلو لیدی په خوب کې په جنت کې میلو لیدلی نو دا سړی دی میلو ته وایي چې یه میلو ته په جنت کې سکے دلته خو هغه خلک راضي چې څوک په دنیا کې څه نیکي وکړي نو هغه له خدای پاک په بدله کې جنت ورکوي او هغه انسانان یې ته خو ځناور یې نو هغه میلو ورته وایي مام یوه نیکي کړې وه دنیا کې خدای پاک جنت ته راولېږلې نو هغه سړي ورته وایي تا څه نیکي کړې وه ده ورته وایي ما پټواري خوړلې وه که چېرته وي نو بل یو دوه نشیانو یو بل ته ډډې والې وي نو یو نشی دی بل ته وایي د معما زویه نیمه ګینټه وشوه دا خپه ګرم او نه ګرېږي هغه بل ورته وایي زما هم بلا وه خو ښه ده دا خپله خپه نه ګرم او ګرېږي هغه دې لګیا و د هغه هغه خپه ګروله ما نه ډېر خلک دا تپوسونه کوي چې یاره دا لطیفې ته په خپله جوړې دا بس داسې د یو ساده توب خبرې وي لطیفه شي داسې یو سړی و هغه ریډو غږه و موسم خراب و نو د ګلنار بیګم ګانه وه پکې هغه ریډو قر قر کول دا سړی دې ریډو ته غصه شو یره چې اوچت چې کوم د ځمکې له دېره ووهلم یو بوډۍ مورې راغر والې هغه وتې بی داسې کې پردی ښځه پکې وژنې یو کور کره یو څلور پنځه غله ورغله چا بکسونه راواغېستل چا پکې برستنې راواغېستې چا پکې لوښي راواغېستل هغه یو غل پکې جهنماز راواغېستل نا کوربه ورته وایي هلکه دا موړه زه په دې باندې مونځ کوم نو هغه غل ورته وایي ولې زه ته مسلمان نه ښکارم دغسې یو هلک هغه چې ماشوم و نو خلکو به ورته خر وې چې غټ شو بیا هم ورته خلکو خر وې چې واده وکړه بیا هم ورته خلکو خر وې یو ورځ ورته خپله ښځه وایي یه سړیه تا ته خلک دا خر خر وایي او دا خر نوم د ځان نه لرې کړه دا خو ډېر غلط لفظ دی وایي دا به زه څنګه لرکوم وایي دې کلي له ډوډۍ وکړه پاکلی یا ډوډۍ وخوړه بیا ته خلکو تپوس کوي هلکه دا خو نه وعده و نه سنت و نه خیرات و تا په موږ دا ډوډۍ څله وخوړه وایي یاره ما ته خلک خر خر وایي او دا خر نوم رانه لرې کړې نو هغوی ورته زه کوچي نوم دی شو دې کور ته خوشحاله خوشحاله راغی مبارک شه ښځې ورته وایي ولې وایي نوم مې بدل شو وایي څه شي وایي کوچي هغې ورته وایي خدای دې غر کوي دا کوچي چې غټ شي بیا به ترې خر جوړېږي خبرې خو تاسو زما ډېرې اورې صرف د پښتون په نوم به یو دوه خبرې وکړو پښتون پېخې تې وو نون پښتون دا نوم د پنځو ټکو نه جوړ دی د یو قوم نوم داسې نشته چې به د پنځو ټکو نه جوړي ما سوا د یو پښتون نه یعنې ګورئ وته فې فت پالونکي خلک خې ښه خلک تې طاقتور خلک وو وفادار خلک نون مانه نران خلک پښتون خو لږ غوندې یو پوټې پې سوچ کوو بیا زمونږ د پنجاب او د پښتون په سوچ کې لږ شان فرق شته هغوی چې کور جوړوي نو پکې ګیراج جوړ کړي چې خدای به موټر یا ډاټسن یا پلین کوچ راکړي موږ چې کور جوړو نو پکې برج جوړ کړو سوړي پکې وباسو موږ وایو خدای خو دښمني را په غاړه کړي